In the name of Allah, Assalamu alaikum. Dear students, I hope you be fine. Okay students, welcome to lesson 5 unit 2. سلامونه او احترامات ګرانو زده کوونکو. خدای دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ. ښه راغلاست زموږ پنځم لوست د دوم فصل ته. ښه درنو زده کوونکو، تاسو په تېر لوست کې هم هغه لوبې مو ویلې چې تاسو په ښوونځي کې کولی سئ چې هغه ترسره کړئ، او یو متن هم درلوده چې په هغه متن کې د باغ زنانۍ په اړه یې تاسو ته ویلي وو. ښه درنو زده کوونکو، په نننۍ لوست کې تاسو بیا هم د همغه لوبو په اړه وایئ چې تاسو په ښوونځي کې کولی سئ چې ترسره کړئ. زموږ د نن لوست پاڼه څومه پاڼه ده؟ 21مه پاڼه او 22مه پاڼه. پیج 21 and پیج 22. ښه درنو زده کوونکو، تاسو خپل کتابونه خلاص کړئ. ښه درنو زده کوونکو، تاسو په تېر لوست کې د یو درسي صنف د هدایت او انسټرکشنونو په اړه ویلي وو. زه به تاسو ته اوس بعضې انسټرکشنونه وایم، تاسو به هغه ځان سره کار کوئ. Okay students, open your books. Come to page number 21. ښه درنو زده کوونکو، په 21مه پاڼه کې تاسو وګورئ چې موږ چې لرو. Look and read. Look and read. وګورئ او ولولئ. تاسو ته انځورونه درکول شوي دي، تاسو به انځورونو ته ګورئ او بیا به وایئ چې دغه کوم کار، کومه لوبه ترسره کوي. Running. Running. تاسو انځور ته وګورئ درنو زده کوونکو چې په انځور کې کوم کار ترسره کوي. آفرین. چی کوي؟ منډه کوي. Skipping. Skipping. Skipping چی و؟ اسمان بازی. Hopping. Hopping. Hopping تاسو انځور ته وګورئ، دا به تاسو ته ډېر اشنا وي، د دې لپاره تاسو به حتما دغه لوبه هم کړي. آفرین. کومه لوبه ده؟ لشت بازی. Sliding. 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 وګورئ انځور ته، تاسو ته ډېر اشنا ده که نه درنو زده کوونکو؟ هم تاسو د هغه هم ترسره کړی ده او هم په تېر لوست کې لوستلی و. چی و؟ آفرین. چی دی؟ یخمالک. Pulling. Pulling. چی دی؟ رسۍ لوبه. د رسۍ لوبه کومه لوبه ده؟ آفرین درنو زده کوونکو، تاسو هم ترسره کړې ده. څو زده کوونکي به، څو ملګري به یوې خواته رسۍ کش کوي او څو ملګري به بلې خواته. همغه لوبې ته چی وایي؟ Pulling. او بل چی و؟ Throwing. Throwing. Throwing کوم یو و؟ په تېر لوست کې مې ویلي وو زده کوونکو. سوچ وکړئ، انځور ته وګورئ. چی دی؟ آفرین. Throwing اچول ته وایي. ښه زده کوونکو، دلته موږ په بلې برخې ته راځو. په بله برخه کې موږ چی لرو؟ Words scrambles. Words scrambles. دلته تاسو ته چی درکول سوي دي؟ تورې ګډوډې درکول سوي دي. لکه په تېر لوست کې موږ دا پریکټس مو ترسره کړی و، بیا هم همداسې یو مشابه پریکټس لرو. ګډوډې تورې تاسو ته درکول سوي دي. تاسو به دغه تورې یو ځای کوئ او یو معناداره کلمه اوښکه جوړوئ. ښه درنو زده کوونکو، دوه به یې زه تاسو ته ترسره کوم او نورې به تاسو کورنۍ دنده یې تاسو به ترسره کوئ او بیا به یې په کومنټ کې ماته انځور رالیږئ. ښه، لومړی آفرین ووایئ چی دی؟ تورې به یې زه په تختې باندې تاسو ته لیکمه. ښه درنو زده کوونکو، دلته ما تاسو ته مې دغه ګډوډې تورې مې ولیکلې. موږ له دې نه یوه کلمه جوړوو چې دغه کلمه معنا وړ کړي. ښه، تاسو یو ځل سوچ وکړئ، دغه تورې تاسو ته ډېر اشنا نه دي. په تېر لوست کې او په نن لوست کې هم دغه کلمه باندې ډېر تاسو مخ شوئ. چی ده؟ آفرین. آر به خپله لیکو، یو به دلته لیکو، ډبل ان، آی، ان او جی. دغه کومه کلمه سوه؟ آفرین درنو زده کوونکو، دا چی سو؟ رننګ. رننګ چی ته یې ویلې؟ منډه وهلو ته. چی تغییر راغی؟
دغه یوم دلته راوړ، دغه ډبل ان هم دلته راوړ او دغه ING خپله لیکل سوی دی. ښه بلې ته راځو چې بلې کوم یو دی؟ U P double L I G نه دلته چی دی؟ GIN GI او بیا N. ښه درنو زده کوونکو دغه توري ته وګورئ، بیا هم تاسو ته ډېره اشنا نه ده؟ آفرین درنو زده کوونکو، تاسو تر اوسه هم په لوست کې ولوله. دغه کوم دی؟ راځئ یو بل سره جوړ کړو. یو به خپله لیکو درنو زده کوونکو. آفرین اشتباه دی، یو به نه لیکو. لومړی توری چی دی؟ پی دی. پی یو ډبل ال آی ان او جی. ښه پولینګ کومه لوبه وه؟ ښه دغه توري موږ د رقم منظم کړه او له دې نه هم یوه معناداره کلمه جوړه کړه. درنو زده کوونکو دې ته وګورئ، دغه کومه لوبه وه؟ آفرین دا د کومه لوبه وه؟ لشپ بازي. نورې به تاسو ځان سره ترسره کوئ او ګورئ چې تاسو لوست هم زده کړی ده او یا هم که نه. تاسو به د دې انځور به ماته په کومنټ کې رالیږئ، زه به یې ګورم او که کومه اشتباه م وه بېرته به تاسو ته نظر درکوم. ښه درنو زده کوونکو راځو بلې برخې ته، بلې پاڼې ته راځو. څومه پاڼه؟ 22مه پاڼې ته راځو. خپل کتابونه خلاص کړئ. 22مه پاڼه. په 22مه پاڼه کې تاسو ته ویل دي لیټس ریډ. راځئ چې ویل ولو. چی به لولو؟ دلته موږ ته جملات راکول شوي دي، موږ به دا وایو. Repeat these sentences after your teacher. تاسو به دغه جملات معنی باید تکراروئ. Javed is skipping now. Javed is skipping now. Marjan is hiding now. Marjan is hiding now. Asif is throwing a ball now. Asif is throwing a ball now. Sabar is running now. Sabar is running now. Ilyas is kicking the ball now. Ilyas is kicking the ball now. Layla is jumping now. Layla is jumping now. Ali is sliding now. Ali is sliding now. Ahmad is pushing a cart. Ahmad is pushing a cart. ښه درنو زده کوونکو حتما به تاسو مانه بعد دغه جملات تکرار کړي دي. راځئ دلته موږ یو بله کورنۍ دنده هم لرو د کتاب یا د لوست په پای کې. دلته یې ویل دي homework. Write the above sentences in your notebook. ښه دغه کورنۍ دنده چې ده تاسو به دغه جملات ځان سره په کتابچو کې لیکئ. ښه درنو زده کوونکو زموږ نننی لوست بیا هم پای ته ورسېده. حتما به تاسو زده کړي او هغه هدایتونه چې ما تاسو ته مې درکړي دي هغه به هم ځان سره کار کړي او درس هم په دقت باندې غوږ نیولی او زده کړی مې. تاسو به خپلې کورنۍ دندې ماته په کومنټ کې رالیږئ. ښه درنو زده کوونکو که تاسو غواړئ زموږ راتلونکي ویډیوګانې وګورئ او یا هم تیر ویډیوګانې وګورئ کولی سئ چې زموږ چینل سبسکرایب کړئ او ویډیوګانې لایک کړئ. له ملتیا مو مننه. الله مو مل.